کرکټ لوبه ګټمه د نړۍ خبر راوړم. سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ. درنو لیدونکو تمه لرم چې روغ جوړ به اوسئ. په دې ویډیو کې به د افغانستان او پاکستان ترمنځ په شلوري سیالۍ وغږیږو. همدارنګه نن د افغانستان 19 کلنو لوبډلې د بنگلاديش پر وړاندې په ټرای یا د ډېرخه سیریز کې بریا خپله کړه. د دې بریا مبارکي هم ټولو ته وایو. د افغانستان په پاس بالینګ باندې به هم خبره کوو. پیال به یې د 19 کلنو له بریا وکړو، لکه څنګه چې تاسې به هم د افغان 19 کلنې لوبډلې له بریاو خبر شوي یاست چې په یو وړخه سیریز کې د بنگلاديش پر وړاندې چې کومې 2 سیالۍ وي دا دواړه په مساوي ډول باندې پای ته ورسېدې. په دواړو سیالیو کې افغان لوبډلې ډېره زبردسته کارکردګي وکړه. لومړی میچ د افغانستان 19 کلنې لوبډلې وګټه. په دې کې ډېر ځلانده نومونه مخې ته رالل. تاسو به اورېدلي وي چې سهیل خان د بنگلاديش پر وړاندې په لومړۍ یو ورځنۍ لوبه کې سلیزه ترسره کړه او هغه لوبه افغانستان 19 کلنو وګټه. په دې کې بهترین بالینګ یما عرب نندارې ته وړاندې کړ چې په لومړۍ یو ورځنۍ سیالۍ کې د بنگلاديش 4 ټاپ اډر بیټسمنان وسوځول. همدا شان دویمه لوبه هم نږدې و چې افغانستان یې وګټي، خو د افغان 19 کلنې لوبډلې دویمه لوبه بنگلاديش پر وړاندې ماته ومنله. دغه لوبلړۍ مساوي شوه. په دې پاڼۍ کې بیا هم سهیل خان زبردست بیټینګ نندارې ته وړاندې کړ، حتی اتیا منډې جوړې کړې. سهیل خان چې دی په بیټینګ کې موږ سره راتلونکی ستوری جوړېدی شي. بل بهترین بالینګ په دواړو سیالیو کې یما عرب زبردست بالینګ وکړ. ډېر ښه پیس دی ورسره په لین او لینک بال کوي. زموږ د پس بالینګ تشه خډه کولی شي. نن چې د درېړخه سیریزو د بنگلاديش، سریلانکا او افغانستان لومړی میچ یا لومړی لوبه د افغانستان او بنگلاديش ترسره شوه. دې کې د افغان لوبډلې لپاره یا د افغان کرکټ مینوالو لپاره یو بل ښه زیری دا دی چې موږ سره یو بل ستوری لوبغاړی هم راووته. زموږ هر وخت د پس بالینګ ستونزې وي. دا ځل بشیر احمد افغان چې مې خپل هم بالینګ ولیده په تیرو 2 سیالیو کې هغه ته موقع نه ورکړل شوې. د هم ټاپ اډر بیټسمنان ډېر زر وسوځول او د بنگلاديش لوبډلې 15 منډو باندې ریسټریکټ کړه او په اسانۍ سره افغان لوبډلې د 3 لوبغاړو په سوځېدو سره د هدف پوره کړ. نو موږ مخکې هم وویلې چې دغسې لوبغاړي چې کله تا ته پرفارمنس کوي او بیا دې ته تداوم ورکوي، دوام ورکوي، نو دا باید کرکټ بورډ ټارګټ کړي. په دغه 3 میچو کې موږ ته جوته شوه چې سهیل خان راتلونکی ښه بیټسمین جوړېدی شي. درنو لیدونکو، حمید حسن د افغانستان نوی کوچ معرفي شوی دی. د کرکټ بورډ دا یو ډېر ښه نیک اقدام دی ځکه چې حمید حسن یو ستوری لوبغاړی دی او ډېرې نړیوالې لوبې کړي، با تجربه دی او په خپل وخت کې ډېر ښه ځلېدلی او د حساب او کتاب بالر پاتې شوی. نو که دغه شان وړ خلک راوړي او هغوی ته مسؤلیت وسپارل شي دا به ډېره ښه وي. خو بیا هم که موږ وګورو د سلیکشن کمیټه کې پوره ستونزې دي. بیا هم کیمپ ته هغه لوبغاړي ټاکل شوي دي چې هغه د کرکټ آینده نه لري او هغه چې دي په ډېرو سیالیو کې ځینې لوبغاړي لوبېدلي دي، پرفارمنس یې نه دی کړی. موږ سره چې په دې فست بالرانو کې کم ښه بالر دی، موږ سره صرف فاروقي دی او فاروقي کې دا کوالټي ده په نوي بال باندې ښه بال کوي. په دې کې آوټ سوینګ او ان سوینګ کولی شي. د دې نه علاوه چې بال زوړ شي بیا دومره ښه نشي ځلېدی. د دې دپاره یو ښه پاسټر پکار دی او د پاسټر په پیدا کولو کې دا د موږ سره 19 کلنو ځوانانو هم ښه پرفارمنس وکړه. د دې نه وړاندې چې کوم نور 19 کلن لوبغاړي تیر شوي دي، سلیم صافی هم ښه بالر دی، لین او لینک لري، د جګ قد خاوند دی او ویریشن یې د بال زبردست دی. د دې ترڅنګ تاسو وګورئ وفادار مومن زبردست بالر دی. یو میچ 2 کې ولوبه او بیا داسې نور چانسونو او کیمپونو ته دعوت نه کړه. اوس هم نوموړی لګی دی په کابل کې تمرینات کوي. باید دا د کیمپ برخه ګرځېدلی وی. بلال سمیع چې نوی ځوان دی، ښه پلیر دی، ښه لوبغاړی دی، یو ښه بالر دی، دی هم دته چانس نه ورکول کېږي. همدا شان عبدالرحمن دی، فرهاد دی، ځینې نور بالران به هم وي. په دې ټولو باندې کار پکار دی او دیو ته باید په داخل د افغانستان کې چې دلته امن هم ښه دی او بالکل مصرف هم د نورو هیوادونو په پرتله دلته ډېر کم کېږي. موږ سره داخلي کوچز چې کوم دی حمید حسن دی، همدا شان دلته نور داسې لوبغاړي شته چې با تجربه دي چې هغوی هم دلته یوه برخه په داخلي کرکټ کې وګرځي، بده نه ده. اوس ګورئ دغه کسان چې کوم د کیمپ برخه جوړه شوې ده، شرف الدین اشرف دی، افسر زازی دی، حضرت زازی دی، فرید ملک دی، ځینې نور به مې د دغې راوستل او دوی د کیمپ برخه جوړول دا د ځوانانو په حق کې ظلم دی. پکار ده چې کرکټ بورډ د افغانانو د کرکټ مینوالو زړونه وګټي. خیر دی یو څو کسان دې خفه شي
خو دوی برعکس کار کوي. هغه یو څو کسان چې هلته د کیمپ برخه شي د یو څو پیسو پیس دپاره هغوی دوی کیمپ کې اچوي او دا کوم چې ښه لوبغاړي دي ځوانان دي او د دوی حق جوړیږي همیش دپاره دوی وروسته پاتې شوي د دې کیمپونو نه. اوس موږ په افسر ځاځي باندې څه کوو؟ د افسر ځاځي بیک اپ دپاره اکرام علي خیل چې ځوان لوبغاړی دی او د افغانستان آینده جوړېدی شي باید چې دی پکې تر افسر خو بیا شهزاد هم ښه دی ځکه چې شهزاد چې دی په د غټو لوبډلو پر وړاندې ښه لوبه ترسره کړې نو زه هم چې افسر وړي بیا خو حق د شهزاد جوړیږي. شهزاد محمدي افغانستان ته بریاوې راوړي او د هغوی چې کوم پرفارمنس و او د ټیم مخکې تګ و پوره پکې لاس و. راځو اوس د افغانستان او پاکستان ترمنځ چې کومه سیالي ترسره کیږي د پاکستان چې کومه سکواډ اعلان شوی په دې کې بابر نشته رضوان نشته یعنې هغه لوبغاړي چې کوم ایکسپیرینس و با تجربه و هغوی ته پکې چانس نه دی ورکړی پر ځای ځوان لوبغاړي سیم ایوب تاسو وګورئ دته پکې ځای ورکړی همدا شان اعظم خان او ځینې نور نوي لوبغاړي ټول سکواډ نوی دی او ځوانان دي پکې باید چې زموږ کرکټ بورډ هم په ځوانانو کار وکړي ځکه چې ځوان لوبغاړي زموږ د کرکټ راتلونکي آینده ده. را روان وخت کې چې کوم نړیوال جامونه ترسره کیږي هغې دپاره اوږدمهاله پلانونه جوړول پکار دي. نو د پاکستان او افغانستان به جالبه لوبې د دواړو هیوادونو ترمنځ زیاتې لوبې نه دي شوي د دې وجې نه مینوال دې ته ډېر زیات احساساتي وي او کله کله په لوبغالو کې د مینوالو ترمنځ شخړې هم راځي. نو د دې وجه دا ده چې افغان او پاکستان لوبډلې کم میچونه ترسره کړي که چېرته دا میچونه زیات شي نو دې سره به مینوال هم کنټرول شي او لوبغاړي هم. کرکټ چې دا د تفریح لوبه ده پر کار ده چې دواړه اړخونه یو بل ته مینه ورکړي او د نفرتونو څخه خلاص واخلي. په دې باندې هیڅ هم نه کیږي دا یو لوبه ده او لوبه د دوو هیوادونو د تعلقاتو د ښه والي لپاره کیږي. دوستانو دا خپرونه په همدې ځای پای ته رسوو. ډېره زیاته مننه چې تر دې ځای راسره پاتې شوئ.